Bismillahirrahmanirrahim. Today our topic of presentation is transmission of chlamydia, prevention and control of the chlamydia and treatment of chlamydia. دنه مخکې مونږ ټاپک کې ډیسکس کړل چې آیا what is chlamydia ٹھیک ده دا هغه کریکټریسټکس مونږ ډیسکس کړو او هغه کې چې دینو مونږ دا هم ویلو چې آیا what is chlamydia او دا chlamydia چې دینو دا ما سره سکولی شي او د دینه علاوه کوم وګورو نو دا chlamydia چې دینو ما سره کم ډیزیزز کاز کولی شي د دې چې دینو ما سره سایز څومره دی او د دې سره سره کوم وګورو نو آیا دا مونږ چې دینو په لایټ مایکروسکوپ باندې او په الکترون مایکروسکوپ باندې چې دینو کتی شو او کنو شو کتی نو ګوره دا ټول خبرې مونږ په لاست ټاپک کې چې دینو ډیسکس کړې او د دې نه علاوه پکې بیا چې دینو مونږ راغلو ستا مونږ رالو ډیزیزز ته ډیزیزز هم چې دینو ډیسکس کړل په ډیزیزز کې مونږ دا وایي چې آیا ټریکوما څه ته ویل کیږي کنجکټیوایټس څه ته ویل کیږي د دې نه علاوه پکې چې دینو مونږ دا خبره ډیسکس کړه چې آیا نمونیا شوه ورسره چې دینو چې مونږ سره کم سیکشولی ټرانسمیټډ ډیزیزز دي نو دا کم ډیزیزز په دې کې چې دینو راځي نو دا ټول خبرې مونږ ډیسکس کړه الریډي ها بیا دا غینه پس چې دینو اوس ته راشو اوس ټرانسمیشن ته راشو نو ګوره ټرانسمیشن چې کله مونږ ډیسکس کوو کنه نو ګوره په ټرانسمیشن کې یو خبره خدای یاد ساتئ چې په ټرانسمیشن کې مونږ دا خبره ډیسکس کوله چې chlamydia can be transmitted during vaginal anal and oral sex مطلب څه چې آیا مونږ سره چې کوم vaginal oral یا anal sex وشي نو د هغې د وجې د دې اکټیویټي د وجې چې تاسو سره دا ټرانسمیټ کیدی شي from one person to another person ٹھیک ده نو دا خبره ځان ته چې دینو یاد ساتئ ها chlamydia can also be passed from an infected mother to her baby during childbirth already مونږ دا خبره چې دینو پرون په کلاس کې ډیسکس کړې وه چې که مثال په تور یو فیمیل ده او هغه د چې دینو هغه پریګننټ ده ټیک ده او د هغې د ډیلیوري ټایمینګ دی ټیک ده نو د ډیلیوري ټایم کې که مثال په تور دا فیمیل چې کومه ده دا چې کوم فیمیل پریګننټ فیمیل ده دا چې دینو انفیکټډ ده ټیک ده نو که دا انفیکټډ ده نو د دې دا انفیکشن چې کوم د کلمیډیا د وجې دی نو دا چېرته ټرانسفر کیدی شي دا ټرانسفر کیدی شي نیو بورن بیبي ته چې کوم نیو بورن بیبي دی نو هغه ته ټرانسفر کیدی شي اوس د دې ټرانسفر کېدو به چې دی نو میکانیزم څه وي د دې ټرانسفر کېدو میکانیزم دا دی چې ما سره دا انفیکټډ مدر چې دا نو دا already انفیکټډ دا مطلب کلمیډیا په دې کې چې دی نو پریزنټ ده نو چې کله ویجاینل چایلډ برث کیږي که نه ویجاینل چایلډ برث نو د ویجاینل چایلډ برث په دوران کې تا سره دغه انفیکشن د دې مدر نه چاته اوړېدی شي د چایلډ ته ټرانسفر کیدی شي ټیک ده نو دا خبره ځان سره چې دی نو یاد وساتئ ها اوس راځو څه ته اوس راځو لږ شانتې پریونشن اینډ کنټرول آف کلمیډیا ته راشو چې آیا د دې پریونشن به مونږ څنګه کوو او د دې چې دی نو کنټرول به مونږ څنګه کوو نو ګوره پریونشن خو ویل کېږي څه ته ګوره پریونشن ویل کېږي که نه پریونشن ویل کېږي منع ته چې آیا یو شیز به ته چې دی نو منع کې څنګه ټیک ده د یو شیز نه به ته ځان څنګه ساتې stop to occur مطلب دا که نه چې زه به دا کوشش کوم چې دا ډیزیز ما ته ونه لګي د دې نه به ځان زه څنګه ساتم دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ وایو پریونشن خو که بیا مونږ څه ته وګورو که مونږ بیا کنټرول آف کلمیډیا ته وګورو نو آیا زه به په دې باندې کنټرول څنګه راولم که مثال په طور یو شیز دی یو کلمیډیا ده او دا سیکشولی ټرانسمیټډ ډیزیز دی نو آیا زه به په دې باندې چې دی نو څنګه کنټرول راولم زه به د دې چې دی نو څنګه پریونشن کوم نو لومبی پوینټ په هغې کې څه دی چې avoid sexual control of chlamydia symptoms of an STD are being treated for an STD څه مطلب شو هغه ګوره کلمیډیا سیمټمز چې دی که نه که مثال په طور یو کس کې کلمیډیا سیمټمز ښکاره شوي دي you have to stop the sexual activity because this infection can be transmitted from one person to another person with the sexual activities نو لومبی ستا پریونشن کې پوینټ څه دی چې avoid sexual control of the chlamydia symptoms of an STD STD څه ته ویل کېږي STD ویل کېږي sexually transmitted diseases والا چې کوم هغه diseases چې sexually transmit کېږي and are being treated for an STD که د یو کس اوس علاج روان دی یا هغه ته چې دی نو مطلب sign and symptoms دی د STDs نو بیا دې خبرې ته به پکې چې دی نو خیال کې
ورپسې څه وایي avoid sexual contact with anyone who has symptoms of an STD and who may have here been exposed to an STD. مطلب څه چې که مثال په تور یو پیشنټ دی او یا یو کس دی او هغه ته چې دی نو سیکشولی ټرانسمیټډ ډیزیزز سمپټم سٹارټ شوي دي نو ته به څه کې ته به د هغه نه چې دی نو ځان ساتي بیکاز ځکه چې sexually transmitted disease که هغه ته لګېدلی نو chlamydia is also one of the sexually transmitted disease نو د هغې د وجې چې دی نو مطلب څه کیدی شي تا ته چې دی نو هم دا chlamydia transfer کیدی شي نو avoid مطلب څه چې اګنور کول د هغې نه چې دی نو ځان ساتل نو avoid sexual contact with anyone who has symptoms of an STD or who may have been exposed to an STD مطلب څه چې یا خو هغه ته symptoms ښکاره شوي وي او یا چې دی نو څه چل شوي وي هغه ایکسپوز شوي وي STD نو دواړه خبرې دي که مثال په طور هغه STD ته ایکسپوز شوي دی یا هغه STD symptoms پکې ښکاره شوي دي نو دواړو کې چانس شته چې هغه تا ته چې دی نو د هغه انفیکشن ولګي ها don't have more than one sex partner at a time مطلب ګوره this is very important زموږ معاشره کې خو چې دی نو دا عام نه دی خو که موږ وګورو نو یورپ سایډ ته او دې سایډونو ته که ته وګورې نو مطلب هلته چې دی نو دا more than one sex partner چې دی نو خامخا وي لکه ضروري نه ده چې هر یو کس غلط دی یا ټیک دی موږ دې ځای کې دا خبره نه کوو خبره دې ځای کې موږ د څه کوو خبره دې ځای کې دا کوو چې کله ستا چې دی نو ملټیپل پارټنرز نو ملټیپل پارټنرز کې دا خبره وی چې هغه کې بیا دا پته نه لګي چې کم یو ته چې دی نو STD ده او کم یو ته چې دی نو STD نشته بل دې کې که سمپل موږ ورډ استعمال کو کنه نو دې ته موږ وایو illegal sexual activity پکار نه ځکه چې illegal sexual activity کې چې کوم موږ سره راځي نو هغه کې دا پته نه لګي چې آیا دې کم کس سره چې زما سیکشوال اکټیویټي روانه ده نو آیا دته چې دی نو څه بیماري شته یا نشته یا چې دی نو مطلب دی ماته څه STD یا څه لګولی شي یا نشي لګولی نو بیا په هغې کې دا خبره راځي چې اکثر چې څونه سیکشولی ټرانسمیټډ ډیزیزز دي نو هغه موسټلی د څه د وجې وي د ایلیګل سیکشوال اکټیویټي نه موسټ آف اټ خلکو ته دا پته نه لګي چې آیا زما چې کوم دا سیکشوال پارټنر دی نو آیا دته چې دی نو STD شته یا نشته نو سیکشوال اکټیویټي خو وشي خو د هغې نه بس چې دی نو هغه د STD ولګي او بیا چې دی نو هغه کې مبتلا وي نو دا یو ډېر مین پوینټ دی ریلیټډ ټو دی chlamydia related to the STDs چې don't have more than one sex partner at a time اچھا using a condoms can reduce to risk a disease اچھا دې کې یو ګوره خبره دا هم ده کنه چې مطلب دې کې you don't have to be with multiple partners مطلب دا چې ستا نکاح شوی دی نو د هغې نه پس چې دی نو ته هغه سره چې دی نو ستا سیکشوال اکټیویټیز او هر یو شي د هغه سره ریلیټډ دی خو که مثال په طور ستا سیکشوال اکټیویټي ستا چې دی نو کوم لایف پارټنر دی او هغه ته هم چې دی نو د STDs وغیره یا ساین وغیره چې دی نو لګېدلی دي چې کوم مثال په طور ایډز دی یا مطلب د بل څه د وجې چې دی نو ورته لګېدلی نو بیا به ته هغه سره هم چې دی نو څه به کې ته به اوایډ کې سیکشوال اکټیویټي به څه کې اوایډ کې به بیکاز هغه بیا تا ته چې دی نو د هغه نه لګېدي شي خو دې ځای کې مین خبره څه ده چې تا سره ون پارټنر وي نو تا د هغه د ډیزیزز تا ته به چې دی نو د هغه د هر یو شیز د هغه د هیلث د هغه د STDs د هر یو شیز به تا ته پته لګي خو چې ملټیپل پارټنرز وي نو په هغې کې بیا پته نه لګي ښه بیا څه وایي using of condom can reduce the risk of a disease څه مطلب دی که مثال په طور ستا سیکشوال اکټیویټي دم صحیح ده نو په هغې کې چې دی نو ته څه استعمالو په هغې کې کانټرسپټیوز استعمالو په هغې کې چې دی نو مطلب کانډمز وغیره چې دی نو ته استعمالولی شي نو په هغې کې څه وي ستا چې کوم مطلب رسک دی رسک آف ډیزیز اکرنګ یا رسک آف ټرانسمیشن چې دی نو څه شي رسک آف ټرانسمیشن اتا سره ریډیوس شي صحیح ده نو دغه خبره دی کوي چې آیا مطلب ته چې کله کانډمز وغیره استعمالې نو د هغې سره تا چې کوم دا ټرانسفر آف ټرانسمیشن آف ان انفیکشن فرام ون پرسن ټو اندر پرسن دی نو دا کمیدی شي ټیک ده نو دا موږ سره ګوره څه شو دا پریونشن شو لا ډیزیز لګېدلې نه دی خو موږ ته نه مخکې څه اختیار کړل یو څو پریونټیو میئرز څه ته ویل کېږي چې آیا زه د دې ډیزیز نه ځان چې دی نو څنګه وساتم داسې کمې خبرې دي چې د هغې په بیس باندې زه د دې ډیزیز نه ځان چې دی نو ساتلی شم ټیک ده نو دا خبره چې دی نو همیشه دپاره یاد وساتئ ښه
ورپسې مونږ سره څه راځي؟ ورپسې مونږ سره راځي ټریټمنټ اف د کلیمیډیم. نو ټریټمنټ اف د کلیمیډیا ته که مونږ راشو که نه، نو ټریټمنټ اف کلیمیډیا کې ما سره چې دی نو د کلیمیډیا کین بي ټریټډ ود د انټي بایوټکس. اوس ګوره لومبۍ خبره خو دا چې انفیکشن دی، نو تاسو ته پکار دی چې مونږ وګورو چې مطلب چې کوم بیکټیریاز دي نو آیا د دې لپاره کم ډرګز استعمالیږي. نو ګوره مونږ په دغه کې چې دی نو په انټي بیکټیریل کې دا خبرې به تاسو چې دی نو په اورېدلې وي چې آیا انټي بیکټیریل کې چې دی نو ما سره سوري انټي بایوټکس کې چې دی نو ما سره انټي بیکټیریل دي، بیا د هغې نه پس چې دی نو مونږ سره چې دی نو څه راځي؟ انټي وایرل راځي. دغه شانتې چې دی نو مونږ سره پکې انټي فنګل راځي. نو دغه ټولې خبرې چې دی نو به تاسو فارماکالوجي کې ویلي. نو چې کله مونږه دا خبرې کوو چې آیا مطلب کلیمیډیا به مونږ څنګه ټریټ کوو، نو مونږ له دا پیژندل پکار دي چې کلیمیډیا څه شي. اوس کلیمیډیا مونږ سره څه شي دی؟ کلیمیډیا از ا بیکټیریا. ټیک ده؟ نو چې کلیمیډیا ما سره بیکټیریا شوه، so the chlamydia can be treated with the antibiotic dose from 7 to 14 days. ٹھیک ده؟ لکه مطلب دا چې دله به زه څه ورکوم؟ انټي بایوټک ډوز به وله ورکوم، او هغه به څومره ډیز وي؟ 7 to 14 days, almost from 1 week to 2 weeks. The following are the main antibiotic used for the chlamydia. اوس دې ځای کې انټي کوم یادوي؟ په انټي بایوټکس په دې کې چې دی نو یادوي چې ایزیترومایسین چې دی نو ته استعمالولی شي، ډاکسي سایکلین استعمالولی شي، دا ټول ډرګس په دې کې استعمالولی شي. ها اوس دې ځای کې مونږ خبره لږه شانتې کوو د ایزیترومایسین، چې آیا ایزیترومایسین چې دی نو څه شي دی. نو ګوره لومبۍ خبره خو دا که نه چې ایزیترومایسین از ان انټي بایوټک. ٹھیک ده؟ انټي بایوټک دی. او بله خبره دا چې دا مونږ سره د کم ګروپ نه دی، نو دې ته مونږ وایو ایزالایډز. ایزالایډز ګروپ نه دی. ټیک ده؟ یو خو مونږ سره دا خبره شوه. نو ایزالایډ ګروپ نه چې دی نو دا مونږ سره راغی. بله خبره په دې کې دا ده که نه چې آیا مطلب دا مونږ سره کم کلاسیفیکیشن کې راځي. نو یاد ساتئ دا مونږ سره راځي په مایکرولایډز. تاسو به دا ویلي که نه ډي ان اے انهبیټرز شو، بیا دغه شانتې چې دی نو د دې نه علاوه سیل ممبرین انهبیټرز، دغه شانتې مایکرولایډز هم یو کلاسیفیکیشن دی د انټي بایوټکس. نو دا خبره ځان سره یاد وساتئ چې ایزیترومایسین مونږ سره انټي بایوټک دی، ایزالایډ ګروپ نه دی او کلاسیفیکیشن یې کوم یو دی؟ مایکرولایډز دی. ټیک ده؟ ښه اوس دې ځای کې مین خبره خو دا درې خبرې خو وشوې. ایزیترومایسین کار څنګه کوي؟ نو ایزیترومایسین چې دا څه دی مونږ سره؟ دا پروټین انهبیټر دی. ٹھیک ده؟ د پروټین انهبیټر څه مطلب دی چې کوم بیکټیریا ده نو دی به هغې له څه کوي؟ ډیکریز دی یو منټ ښه ډیکریز دی پروډکشن of bacterial protein. چې کوم پروټین دی که نه د بیکټیریا چې کوم پروټین دی د هغې به دې څه کوي؟ د هغې به دې تا سره پروډکشن چې دی نو دی کموي. څنګه به کموي؟ دی به انهبیټ کوي، ځکه چې دی کله انهبیټ کړي که نه نو د هغې سره به چې دی نو د ده په باډي کې پروټین نه جوړېږي. دا چې کومه بیکټیریا ده نو چې کله د په باډي کې پروټین نه جوړېږي نو د ده به کیلینګ سټارټ شي. صحیح ده؟ نو دا یو څو خبرې. مایکرولایډ ګروپ نه دی، ایزالایډ نه دی. ټیک ده؟ انټي بایوټک دی. بله خبره دا چې دی پروټین سینتھسس انهبیټر دی. ټیک ده؟ پروډکشن به دی کموي. صحیح ده که نه؟ او چې کله دی پروډکشن کم کړي نو د هغې نه پس به چې دی نو د ده څه وي؟ د ده به تا سره د کیلینګ آف مایکرو بیکټیریا به چې دی نو سټارټ به شي. ټیک ده؟ ښه بله خبره دا که نه چې آیا مونږ به دا خبره په فارماکالوجي کې ویله که نه چې what is bacteriostatic and bacterial